دوستانو سلام. په امریکا کې موږ تاسو څنګه کولای شو کمپنی جوړ کو او فری رجستر ایجنټ او ادرس سہولت هم تاسو ته برابر کړی مې ده. د پاره موږ تاسو خبرې کوو. اول موضوع دا ده چې موږ تاسو امریکا کې ولې کمپنی جوړ کو، ولې بل مملکت کې کمپنی جوړ کو، ولې یو کې کې استرالیا کې نور ځایونو کې حالت هم جوړول شي. مگر په کوم اندازه چې امریکا مارکیټ د غټ ده، سونه چې امریکا خلک د آنلاین بزنس سره کنیکټ دي، بل ممالک د دونه نه دي دوستان. هغه هم خبي صحیح ده. مگر امریکا خپل 50 ایالت ده. فکر وکړه چې 50 ممالکو کې تاسو همزمان یو جنس پلوره. LLC جوړول په دې معنا نه ده چې تاسو امیزان بزنس مختوړي. LLC سره تاسو به تجارتي اکاونټ جوړول شي، بانک اکاونټ، امازون بزنس تاسو مختوړل شي، پرایویټ لیول هولسیل، ډراپ شپینګ بزنس تاسو کولای شي، ټیک ټاک شاپ تاسو مختوړل شي، سوشل میډیا مارکیټینګ، چات جی پی ټی دوستا، همچنان افیلیټ مارکیټینګ، دا ټول بزنسونه د یو LLC له طریقه تاسو مختوړل شي. پوهنتون آنلاین جواد پوهیږي چې نه کورسونه لري او یو LLC چې تاسو جوړوي په یو LLC سره دغه نه ټایپ بزنس چې کوم دي ټول سره تاسو بزنس اکاونټ جوړولای شي. دا شو یو موضوع. دوم، هر کله چې موږ تاسو LLC جوړو معمولا نه سبب په هر بزنس کې چې تاسو رجستریشن کوي، فورم راکوي، تاسو ته دوه ګزینه راځي، انډیویډوال او بزنس، یعنی انفرادی یا تجارتی. که انفرادی مونږ فورم ډکو، چیرې اکاونټ جوړ کو، امازون، هر شي، هغه لاسرسی، هغه امتیازات ته مونږ لاسرسی نشو راوړلی، کوم امتیازات چې یو بزنس اکاونټ کې. لہذا مونږ تاسو مجبور مکلف یو چې هغه جک امتیازات ته لاس ورسو او دغه لپاره باید مونږ تاسو LLC جوړ کو. همچنان امازون بزنس چې موږ تاسو هر کله کوو، هولسیل یو جنس چې موږ امریکا کې اخلو، تجار سره چې موږ تاسو کمیونیکیشن یو خبره مختوړو، اولین پوښتنه چې موږ تاسو نه کیږي هغه څه شي ده، و آیا تاسو LLC لرئ؟ که تاسو وویل نه، بیخي تاسو سره خبرې نه کوي. په همدې اساس LLC په هر بزنس کې موږ تاسو لپاره ضرورت ده. دوستانو یو ښه خبره تاسو ته وکم چې زموږ خپل ټیم تاسو د مکمل LLC، EIN، ریسیل سرټیفیکیټ، سیل پرمټ، هر نور اسنادونه چې دي هغه ټول تاسو ته اپلای کوي. تاسو هم خپل کولای شئ، مگر زما ریکمنډیشن بدای چې خپل حقوقي اسنادونه په هغه خلکو باندې جوړ کړئ چې هغه په دغه بخش کې پوهه ولري، ایکسپیرینس ولري. ځکه چې خدا نخواسته هر مشکل چې روبرو کیږي زموږ ټیم باغه مشکل تاسو ته حلوي. دوستانو زه مکمل عملیه تاسو ته خیم چې تاسو څنګه کولای شئ امریکا کې ځان کمپنی جوړ کړئ او کوم ایجنټ سره، یعنی په کوم ویب سایټ کې تاسو کمپنی جوړ کړئ. ټول نه مهمه دا خبره ده، تاسو اوس بیا سکرین او کمپیوټر خواته موږ تاسو راځون خپل LLC شروع کوو. هر کله چې تاسو دغه صفحه ته راځئ، زه لینک په دغه ویډیو کمنټ کې یا د ډسکرپشن کې اکدمه، تاسو کولی شئ همدغه لینک کلیک وکړئ چې کله تاسو همدغه لینک له طریقه راشي، تاسو ته به تخفیف درکړي او دا رجستر ایجنټ چې $200 فیس ده، دا به تاسو ته معاف شي. یعنی د دغه لینک له طریقه تاسو راځي، $200 تاسو ته تخفیف راځي. هر کله چې دغه صفحه ته راځي، موږ تاسو سٹارټ ا بزنس دې باندې کلیک کوو او مختصر. صحیح ده. دلته چې کله موږ تاسو دوستانو راوړو، اول سوال چې موږ تاسو نه پوښتنه کیږي هغه کمپنی ډیټیلز ده. اوکې، اولین سوال چې موږ تاسو نه دوستانو پوښتنه کیږي دا ده چې کمپنی نیم، کوم ځای کې موږ تاسو چې کمپنی جوړو هغه نوم به څه وي. په طور مثال اکثر وخت زموږ دوستان ډېر داسې په فکر کې لاړ شي، په چرت کې لاړ شي چې زه خپل کمپنی نوم به څه کیږم. اټس اوکې، هیڅ مشکل نشته. تاسو خپل نوم ایښودلی شئ، خپل تخلص باندې LLC جوړولی شئ، خپل قریه نوم تاسو ایښی شئ. داسې یو نوم کیدی چې هغه ډېر مشهور نه وي، یعنې چا استفاده کړی نه وي. زه یو نوم انتخابوم دوستانو. به طور مثال فرهاد ګلوبل LLC، دا یو نوم ما انتخاب کړ. تاسو خپل نوم باندې کمپنی جوړولی شئ، یا د هر څه چې ستاسو خوښ وي.
بیا موږ تاسو نه پوښتنه کوي چې ویر ډو یو وانټ سروسز، یعنی کوم ایالت کې تاسو غواړئ کمپنی جوړ کړئ. دلته دوه موضوع دي. اول خو تاسو خوښه ده چې په کوم ایالت کې کمپنی جوړوئ، مګر دوه ایالت دی چې 90% خلک هماغه ایالت کې کمپنی جوړوي چې اسنادونه په اسانۍ راځي، مالیات هم ډېر کم دي، بعض سټیټ بیخي مالیات نه لري، یو مونټانا ده، یو فلوریدا ده. په دغه سټیټو کې ستاسو خوښه ده چې په کوم سټیټ کې تاسو کمپنی جوړوئ. یعنی که څوک امریکا کې وي، که په دغه ایالتو کې تاسو ټرول نه کوئ، بیا هم تاسو کولی شئ دغه ایالتو کې تاسو ځان ته کمپنی جوړ کړئ. که څوک په نیویارک کې اوسېږي، کالیفورنیا کې اوسېږي، وایومینګ کې اوسېږي، آیډاهو کې اوسېږي، تاسو کولی شئ هم په فلوریدا کې یا په مونټانا کې خپل ځان لپاره LLC جوړ کړئ. دا مشکل نه دی. تاسو مخته ځو، زه فلوریدا ایالت کې زه اوس LLC جوړوم، ما ونیکه فلوریدا. بیا راځو بزنس ټایپ. زموږ تاسو بزنس ټایپ څه شی ده؟ LLC لیمیټډ لایبلیټي کمپنی. دې نه بعد دغه ګزینه کې موږ تاسو ته وایي should we send copies of lawsuits to your attorney. موږ تاسو اټرني ته هیڅ اسناد نه لېږو، موږ وایو نه. هغه نه بعد موږ تاسو نه پوښتنه کېږي use generic business purpose یا business purpose. موږ تاسو چې LLC جوړو، زمونږ پرپز، زمونږ ټارګټ، زمونږ هدف څه شی ده؟ سپیسیفیکلی مشخصا موږ څه هدف نه لرو. موږ عمومي دغه بزنس استفاده کوو، هم شاپيفاي د باندې ډراپ شپینګ کوو، هم هولسیل د امیزان، هم پرایویټ لیبل د امیزان، یعنی هر نوع بزنس. لہذا موږ تاسو جنریټ یو عمومي بزنس زمونږ په هر موضوع کې موږ تاسو دا استفاده وکړئ شي، په هر ډول تجارت کې. اگر بعد دوستانو کنټینیو باندې کلیک کوو، مختلف دلته موږ تاسو ته وایي چې $100 دوی فیس ته، او نور د سټیټ د فلوریدا ایالت کې چې موږ تاسو کمپنی جوړو هغه فیس ته کنټینیو باندې کلیک کوو، مختص. دلته دوستان موږ تاسو ته وایي چې ممبر مینیج یا مینیجر مینیج. هر کله چې موږ تاسو LLC جوړو امریکا په هر ایالت کې چې معمولا کمپنی کې یو شخص هم کمپنی هولډر کېدلی شي د کمپنی رئیس، و یا شرکا مالته وجود درلودلی شي چې 2 کسان 3 کسان شریکي. ستاسو خوښه ده که تاسو غواړئ چې ممبر مینیج کلیک کوئ او دلته چې څونه شریکي 2 3 4 پارټنرشپ تاسو هغې نومونه رسولی شئ. صحیح ده؟ که نه موږ تاسو وایو چې مینیج یعنی یو کس دی، هماغه د کمپنی مینیجر هم دی، هماغه د یو کمپنی ممبر دی، خلاص. لہذا دلته زه مینیج انتخاب کوم او څه کار کوو؟ دلته د هماغه مینیجر فرست نیم او لاست نیم زه دلته لیکم. دلته دوستانو ما فرست نیم او لاست نیم ولیکه. بیا مینیجر کې هم موږ تاسو همدغه فرست نیم او لاست نیم لیکم، ځکه چې همدغه یو شخص هم مینیجر دی او هم ممبر دی. کنټینیو باندې کلیک کوو او مخته ځو. دلته موږ تاسو ته راځي لیست ممبرز مینیجر ویت سټیټ. موږ څه کوو؟ لیست ویت سټیټ دې باندې کلیک کوو او کنټینیو مخته. دلته یو سوال ده. موږ تاسو ته وایي چې بینیفیشل اونرشپ انفارمیشن ریپورټ BOI. هر کله چې موږ تاسو په امریکا کې LLC جوړو، کمپنی جوړو، یو راپوردهي ده د امریکا یو دفتر ده فنسا نومیږي، هغه سره موږ کار نه لرو. هغه باید د LLC جوړولو نه بعد within 3 months 3 میاشت کې هغه راپوردهي باید هغه ته وشي. که په 3 میاشتو کې راپوردهي ونه شو، تاسو باندې جریمه راځي، ورځې $200 تاسو جریمه کېږي، یعنې یو غټ جرم ده. لہذا که تاسو غوښتل چې خپله تاسو ځان ته LLC جوړ کړئ، اول خو زمونږ حقوقي ټیم ده، شماره وټساپ په ډسکرپشن کې د کومنټ دغه ویډیو کې زه تاسو ته لیکم، هغه تاسو ته د حقوقي مسایل مختویر سي. زه اکثر دوستانو ته وایم چې حقوقي مسایل تاسو زمونږ ټیم سره تماس ونیسئ، اړیکه ونیسئ. دا ټول تاسو ته چې LLC دی، EIN دا، ریسل سرټیفیکیټ، سیلز پرمیټ دا، بزنس ایمیل دا، ویب سایټ دا، نمبر ټلیفون دا، ټول شیان تاسو ته هماغه زمونږ ټیم برابروي. که تاسو غوښتل نه موږ خپله محتوی دا ګزینه تاسو باید همداسې پرېږدئ چې $25 تاسو پرداخت وکړئ او دغه خلک تاسو ته باید BOI ریپورټ وکړي. که نه اوس دا کس ته موږ خپله ټیم
یعنی مونږ اپلای کوو، لہذا دا مونږ تاسو ته فری اپلای کوي. زمونږ حقوقي بخش چې کوم ټیم دا تاسو ته فری اپلای کوي، ځکه ما وایي چې مونږ په $20 تاسو ته. دې نه بعد یو بل اهم موضوع چې دا چې امریکا کې مونږ تاسو چې کله کمپني جوړوو، هغه باید مونږ تاسو بزنس ادرس ولرئ. که تاسو بزنس ادرس ونه لرئ، امریکا کې نشئ کولی چې تاسو کمپني جوړ. سابق دوستانو مونږ سره نور ویب سایټونه و چې په $90 یا په $100 مونږ بزنس ادرس اخیستل، مګر خوشبختانه دا ایجنټ چې دی تاسو ته ادرس هم درکوي مګر پیسې اخلي. بطور مثال وګورئ دلته میل فورورډینګ راغلی دی. میل فورورډینګ باندې کلیک کوئ او دلته فلوریډا دا انتخابوي چې $50 د یو کال اخلي او تاسو ته سویټ نمبر درکوي. که تاسو دلته وګورئ دوستانو، 1 2 3 4 ایالتونو سره دوی قرارداد لري، یعنې 4 ایالتو کې تاسو ته سویټ نمبر درکوي. که وګورئ 90% خلک چې امریکا کې غواړي کمپني جوړ کړي، دغه 4 مشهور ایالت دي چې دلته دوی کمپني جوړ کړي. د بیلګې په توګه ډیلاویر ده، مونټانا ده، فلوریډا ده، وایومینګ ده. مونږ تاسو ځکه چې ما دا اول ویډیو کې ما تاسو شریک چې فلوریډا او مونټانا بیسټ آپشن دي، نو دلته زه فلوریډا انتخابوم او مخته ځو، بیا تاسو خپله کتلی شئ چې تاسو ته بزنس فزیکل یا سویټ نمبر درکوي. کنټینیو باندې زه کلیک کوم دوستانو، مخته ځم. دلته مونږ تاسو نه ایمیل غواړي، خپل جیمیل یا اومیل تاسو ایمیل رسوئ او پاسورډ. زه دلته اوس خپل ایمیل رسوم دوستانو، ما خپل ایمیل ورسو دوستانو او زه د پاسورډ رسوم. دلته وګورئ دوستانو، ما هم ایمیل پاسورډ مې ورسو. کنټینیو مخته ځو او دلته تاسو وګورئ دوستانو، فرست نیم، لاست نیم، فون نمبر. فرست نیم لاست نیم زه دلته رسوم بیرته دوستانو. ما فرست نیم او لاست نیم ورسو. ټلیفون نمبر رسوم دوستانو. نمبر تلیفون دوستانو ضروري نه ده چې تاسو امریکا نمبر ولرئ، افغانستان نمبر می تاسو رسولی شئ. دا ایجنټ ډېر هیلپفل دی. احیانا که تاسو په LLC کې کوم مشکل پیدا شي، په همدغه افغاني نمبر کې امریکا نه تاسو ته زنګ وهي او تاسو سره هغه مشکل حلوي. داسې یو هیلپفل ایجنټ ده. دې نه بعد جالبه خبره دا ده چې تاسو نه ادرس غواړئ. دلته تاسو ضرور نه ده چې امریکا ادرس ولرئ، بلکې د افغانستان ادرس تاسو وسوئ. وګورئ افغانستان، زه دلته اوس افغانستان یو ادرس رسوم دوست. صحیح ده؟ وګورئ دوستانو، ما ادرس ورسو. اوکې، فار ایگزامپل خیرخانه سټریټ اپارټمنټ 2 سټي څه شی راځي دوستانو؟ کابل سټي. پروینس هم څه راځي دوستانو؟ کابل. او زپ کوډ دوستانو څه راځي؟ 1008. یعنې تاسو د کابل خپل د کوڅې ادرس دلته رسولی شئ چې په کوم کوڅه کې اوسېږي، په کوم ناحیه کې اوسېږي، په کوم ښار کې اوسېږي، دا ټول موږ دلته ورسوو. تاسو د افغانستان په هر ولایت کې چې اوسېږي خپل ولایت ادرس ورسوئ. دې نه بعد کنټینیو دې باندې کلیک کوو، مخته ځو. دلته اوس موږ تاسو باید پرداخت وکړو. ویسا کارت له طریقه هم پرداخت کولی شئ، ماسټر کارت له طریقه، امریکن ایکسپریس او ډسکوري. زه دغه ځای اوس بلر کوم چې تاسو ته معلومه نه شي. زه اوس دلته ځم او خپل کارت نمبر لیکم او دوی ته زه اوس پیمنټ کوم. او دې نه بعدي مرحله ډېر مهم ده چې ما سره اوسئ. دې نه بعد چې موږ تاسو بعضې نور فورمونه دي هغه خانه پوري کوو چې مسله د مکمل فورم خانه پوري شي او تاسو ته اوس دوی ډیټابیس یا خپل ویب سایټ کې تاسو ته اکسس درکوي. زه ته پیمنټ کوم اوس دوستانو. ما مکمل کارت نمبر مې ورسو. اوس سبمیټ آرډر باندې زه کلیک کوم او اوس مخته ځو. دې نه بعد چې دا پیمنټ وشي، موږ تاسو دا بیا ویب سایټ ته خپل او هلته خپل ډاشبورډ موږ تاسو کتلی شو، مکمل انفارمیشن. او دا پیمنټ وشو. اوس که تاسو وګورئ، موږ تاسو ته اوس دلته یوزر جوړیږي. اوس وګورئ، دا ډاشبورډ ده ډایرکټلی. او د دغه ډاشبورډ ته تاسو کله چې رجسټر agent.inc.com باندې کلیک کوئ او خپل تاسو نه یوزر او پاسورډ غواړئ. ایمیل او پاسورډ چې موږ تاسو نه مخکې غوښتل هماغه رسوئ او دغه ډاشبورډ ته تاسو لاسرسي پیدا کوئ. او دلته وګوره، یو بل خوبي د دغه ایجنټ دا ده چې موږ تاسو ته هماغه نوم چې تجارتي نوم ورکوو هماغه دقت چک کوي چې آیا دا چا اخیستی خو نه ده.
دغه سهولت نور ایجنټانو سره نشته. نور ایجنټانو سره چې موږ یو نوم په هر نوم چې موږ تاسو ورکو LLC جوړ کو، یو ورځ 2 ورځ هغه چک کوي چې دا نوم چا استفاده ده د نه مخکې استفاده شوی وکړ نه ده، مګر دوی ډایرکټ هماغه د قطع است دا موجود ده. موږ کنټینیو دی باندې کلیک کوو او مختزو بیا راځو کنټینیو دلته کلیک کوو. دا زموږ هغه مسایل دي چې مخکې ما تاسو سره شریک موږ تاسو وایو چې looks good. Then about additional services, the processing time 10 business days, 16 September, 10 September. موږ تاسو نه غواړو چې دا کمپنی زر راشي. اټس اوکې 2 ورځ 3 ورځ څلور وخت په ونیسي. موږ نه غواړو چې چاته اضافه کړو دا خو په نو thanks. Then about دا سرویسز دی موږ نه اخلو نو thanks. دلته موږ تاسو وایي چې BOI EIN موږ تاسو دا نه غواړو ځکه چې که تاسو زموږ ټیم سره LLC اپلای کوئ دغه ټول اسنادونه چې اوس دوی تاسو نه وګورئ $50 اخلي او څوک چې د امریکا سټیزن نه دی یعنې موږ تاسو غوندې خلک تاسو نه $200 مګر زموږ ټیم دا تاسو ته آلموست فری اپلای کوي. نو ضرور دی دوی سره تاسو پیمنټ وکړئ. نو تھینکس دی باندې کلیک کوو اینډ سبمیټ. موږ تاسو دا سبمیټ اوس دوستانو دا ستاسو مکمل ډاشبورډ ده. تاسو که تاسو راځئ دلته ډاکومنټ باندې کلیک کوئ. هر کله چې ستاسو کمپنی راشي دلته ستاسو ډاکومنټس یعنې خپل جواز دلته اپلوډ ښکاري. همدغه ځای دا کلیک کوئ او ډاونلوډولی شي. همیش ستاسو اسناد په دغه ډیټابیس کې به موجود وي. اوس خو پروسس دی نه دی راغلی. انوایسز ته چې تاسو راځئ دلته وګورئ تاسو څونه پرداخت کړی پیمنټ کړی ټول انوایس دلته په تاسو معلومیږي. او که تاسو وګورئ $200 دلته فری دي. اکثر ایجنټان تاسو نه $100 یو نیم سر $200 اخلي مګر زما لینک له طریقه ته تاسو راځئ فری دی ځکه چې زموږ اکثر شاګردان دوی نه کمپنی جوړوي دا باید موږ تاسو سره اقلا حقداري ولري. سو دا فری شو. راځو اصل موضوع سرویسز ته. خبره راغله ادرس ته. ښه خبره دا چې دوستانو تاسو ته وایي چې یو 2 ورځ وخت نیسي تاسو ته سویټ نمبر درکړي. همدغه ادرس له طریقه تاسو EIN ته اپلای کولی شئ، بانک اکاونټ تاسو اپلای کولی شئ، امازون سیلر اکاونټ جوړولی شئ. یاره دغه ادرس تاسو په هر پرپز لپاره هر نوع بزنس چې کوئ تاسو استفاده کوئ او تاسو ته چې څونه اسناد راځي ډاکومنټ ته به ځي دلته به تاسو خپل مکمل اسناد کتلی شئ. دلته تاسو اکاونټ سیټینګ کولی شئ چې که تاسو خپل پاسورډ چینجوئ، خپل ایمیل چینجوئ، خپل نمبر تلیفون هم دغه ځای چینجولی شئ. مشکل حالت کې دوی خپل نمبر تاسو ته ورکړئ، خپل سپورټ ایمیل ته ورکړئ. همیش تاسو کولی شئ دغه ایجنټ سره اړیکه حل ونیسئ. مننه.